نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة صلت خمسها وصامت شهرها وخافت ربها وأطاعت زوجها وحفظت فرجها قيل لها يوم القيامة: ادخل الجنة من أي أبوابها الثمانية شئت، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د نیکو بیبیانو ذکر کوي. کما بیبی چې 5 وخته مونځ کوي، د رمضان مبارکه میاشت راشي د هغې روجې نیسي، د الله نه یریږي، د خاوند خبره مني، د خپل شرمګاه حفاظت کوي، زندگی د پردې او د حیاوي او دا مړه شي او د قیامت ورځ شي. قیل لها دې ته به وویل شي: ادخل الجنة، او مبارکی بیوی جنت ته داخل شه. جنت ته ځه من ای ابوابها الثمانیة شئت، په دې اتو دروازو کې چې د کومه دروازه خوښی. نیکی بیبی ته باید د جنت 8 واړه دروازې بیرته، حالانکه انسان خو په یو دروازه داخلیږي، لیکن دې ته اعزاز او اکرام وي. بادشاہان چې یو ځای ته ځي نو په ټولو لارو ورته خلکو دروازې جوړ کړي، حالانکه خو په یو لاره تیر شي، لیکن د ښاري ټولو بازارونو کې پردې لګېدلي، اعلی کپړې په خلکو ژوندې کړې وي، ګلونه پیچولي، مختلف رنګارنګ دروازې جوړې وي. دا د اعزاز او د اکرام د پاره. نیک بیبی هغه بیبی دا چې هغه د خپلې پردې خیال ساتي، هغه د کور د چاردیوارۍ نه بهر ته نوځي، هغه د قرآن مجید په دغه حکم باندې عمل کوي. وقرن فی بیوتکن، الله تعالی بیبیانو ته وایي په کورونو کې اوسېږئ او پرده کوي. نن سبا د انګریزانو د وجې نه او د انګریزي تعلیم د وجې نه ډېرې ښځې په اسلام اعتراض کوي چې د ښځې د پردې د وجې نه د ډېرو علمي ترقو نه لګیا دی محرومه شوه. انګریزان دا پروپیګنډه کوي، د دین دشمنان دا پروپیګنډه کوي چې خلکو مسلمانانو دغه ښځه په کور کې قیده کړې ده، دا یې بنده کړې ده، دا یې وینځه کړې ده، دې هېڅ ترقي ونه که. ښځې ته پکار ده چې دا بهر میدان ته راوځي او د سړي سره څنګ په څنګ په کار کې شریکوي. سړی ملازمت کولی شي ولا ښځه ملازمت نشي کولی، هغه دکان کوي ښځه دکان نشي کولی، سړی زمینداری کوي دا زمینداری نشي کولی. ښځې ته پکار ده چې دا د سړي سره بالکل نیغه صف په صف ودرېږي. اسلام ښځه په قیدخانه کې بندوي. د طالبانو حکومتو په دې پېښور کې د طالبانو نمایندګي وه، اتفاقا زم تلم، انګریزان رالل، یو افغانی ترجمان راغی، چېرې اخباري نمایندګان راغلي دي، تاسو سره ملاویږي. د طالبانو مشر ورته وایي چې را دي شي. بیا هغه راغی، هغې سره یو ښځه هم ده، طالبانو وایي ښځه به نه را دي. بیا راغله، که هغه بورخه کې وي، طالبانو وایي بورخه کې دې هم نه راځي. زه ورسره وم هلکه خیر دی بورخه کې دې راشي که نه، چې په پرده کې یو انګریز راځي خو راځي شي. دا په بازارونو کې ښځې چې په برخو کې ګرځي، زما د وینا د وجې نه هغې ښځې ته اجازت ورکو، هغه هم راله او داسې بورخه ورته کتلي وه چې تا وې بس
د سید د کور بیبي دا یا د چا قاضي لور د ځان سم پټ کړو کېناسته نو ټول نه مخکې هغې خبرې شروع کړي ما په زندګۍ کې وی چېرته مخ نه دی پټ کړی زه دا محسوسومه چې تاسو ده لکه په جیل کې بنده کړي یم او داسې او داسې او داسې د طالبانو هغې مشر ورته ښه جوابونه ورکړل چې موږ مذهب لرو زموږ تعلیمات دي زموږ شریعت دی زموږ قرآن دی زموږ حدیث دی په هغې کې رب العالمین جل جلاله چې کوم احکام مونږ ته بیانوي مونږ د هغې پابند وو دې وجه نه ښځه دا به په کور کې وي او دا به په پرده کې وي هغې ښځې هم دغه وي چې دا خو ډېر لوی ظلم دی ښځه هم په کار ده چې میدان ته راوځي دا د دې ښځو بېوقوفي ده الله تعالی فرمایي چې ما هر څیز کې جوړه جوړه پیدا کړې ده دا یوازې ښځه او سړی جوړه نه ده حیواناتو کې هم جوړه جوړه ده په ونو کې هم جوړه جوړه ده په ونو کې مذکر مي مؤنث مي شوه که مذکر ده ورسره یو شوه مؤنث مي په کجورو کې که یو کجوره مذکره ده بله مؤنث وي بلکې دا تمام کائنات جوړه جوړه ده څنګه ده ومن کل شیء خلقنا زوجین قرآن وی ومن کل شیء د هر څیز نه خلقنا زوجین مونږ پیدا کړي دي جوړه جوړه مشینونه نه ګوري هغې کې باقاعده پردې لګېدلي هره پرده په خپله دایره کې کار کوي انجینیر مشین جوړونکي چې کومې پرزې په مشین کې لګولې دي او فټ کړي دي په دغه طریقه به مشین چلیږي او که یو سړی خپله کاریګري پکې شروع کړي پیچکس راوالي او هغه یو پرده د هغه ځای نه بدلوي په بل ځای لګوي مشین به ځان ته وران کړی مشین به ځان ته وراني نو یقینا سړی او ښځه دا دوه پرزې دي او دا الله تبارک وتعالی دې دپاره پیدا کړي چې د دوی د وجې نه نسل انساني الله تعالی سیوا کړي پیغمبر علیہ السلام فرمائی تزوجو الودود الولود دا هغه بیبیانو سره واده کوئ چې د خاوندانو سره مینه مي او بچیم راړي فإني أباهي بكم الأمم زه به په نورو امتونو باندې فخر کوم زما امت به ډېري نو د واده مقصد هغه اولاد هغه راړل دي او قرآن مجید وایي چې دغه ښځه تا لپاره سکن دی ستا دپاره د اطمینان او د خوشحالۍ او د تسلی او ذریعه ده نو که ښځه په خپله دایره کې لګیا ده کار کوي او سړی په خپله دایره کې کار کوي نو دا ګاډه به په دو پایو باندې په ښې طریقه باندې چلیږي د ښځې په ذمه باندې درې لوی اهم کارونه دي یو دا چې دا حامله شي او بیا د هغې نه پس وضع د حمل ده چې بچی پیدا کیږي بیا د هغې نه پس د بچي تربیت دی دا درې واړه خبرې ښځه کې موجودې دي سړی دا نشي کولی ښځه حامله شي خاوند د یو ښځې سره یو ځایوالی وکړو او نطفه لاړه رحم ته او بچی په رحم کې قرار ونیولو نه لس میاشتې پس بچی پیدا شو د دې بچی پالنه دغه مور کوي تربیت یې دغه مور کوي نو په دې طریقه باندې ښځه دا به په کور کې دننه وي او خاوند هغه به دغې ښځې لپاره د نان او نفقې او د سکنا او د جامو چې کوم دی نو انتظام کوي قدرتی یو فاعلی بل منفعلی یو مؤثری بل مؤثری ګورئ نه یو سړی په ستنه باندې چې جامه ګنډي نو هغه ستنه ښه مضبوطه ده او جامه ورته باریکه ده که دغه جامه هم د اوسپنې په شان مضبوطه نو ګنډل به څوک وکړي ځمکه نرمه ده سړی په ټکټر یا په ایوي باندې اړوي که دغه ځمکه هم د پالې په شان مضبوطه وي د اووي به څنګه کیدی شي په دنیا کې هر شی چې په بل کې اثر کوي نو هغې کې د قبولیت ماده پرته وي
دا غې نه پس هغه شی چې کمدنو ترقي کوي